پاکستان ته خبرګون منظور پختین وای په بندي کولو تبلیغاتو مې حق وختنه نه ختميږي. د پاکستان استخباراتي ادارې د پښتون ژغورنې غورځنګ پر رهبر منظور پښتین له دغه هیواد سره د خیانت تور پورې کړی. د منظور پښتین پر ضد د اف آی آر در شوی او پکې ویل شوی چې نوموړی لاهور کې د پوځ او ادارو پر ضد خبرې کړي دي. ښاغلي پښتین دغه تور ته په غبرګون کې ویلي چې د حق غږ په شکایت، زندان او تبلیغاتو نه غلی کیږي. هغه یو ځل بیا پر عدالت ټینګار کړی او ټینګښت یې یوازینی حل لاره بللې ده. په ټولنیزو رسنیو کې ډیرو پښتنو ملتپالو د ښاغلي پښتین ملاتړ کړی او د نړۍ په مختلفو برخو کې یې په ملاتړ د لاریونونو غږ کړی دی. د ښاغلي پښتین په اړه د پاکستان د ټولواکه پوځ او استخباراتو دا تبلیغات او تورونه په داسې حال کې دي چې نوموړي پرون په لاهور کې د یوې غونډې پر مهال د پاکستان پوځ د دغه هیواد د شاهانه او ټولواکه واکدار وباله. منظور پښتین همداراز ویلي و چې پوځ پر پی ټی ایم تور لګوي چې د هند او افغانستان څخه د جاسوسۍ لپاره پیسې ترلاسه کوي، خو تر اوسه یې هیڅ کوم ثبوت وړاندې نه کړ. خو برعکس بیا هم دا پوځ د پښتون وطن د ورانولو او د پښتنو تباه کولو لپاره د امریکا څخه 3 میلیارد ډالر اخیستی دي. منظور زیاته کړې وه چې که پاکستان کې د ترهګرۍ پر ضد د غږ پورته کړل شي نو هغه کس باندې د غدار او ترهګر ټاپه وهل کیږي چې دا د خندا وړ مسله ده. درنو کتونکو تاسو په دې اړه څه وایئ؟ خپل نظر مو راسره په کمنټونو کې ولیکئ او د نورو معلوماتو لپاره چینل هم سبسکرایب کړئ.